داغینه بعد وی چې د قیامت ته شرمندګۍ نه د بچ کېدو د پاره دعا دا الله اکبر. الله دې موږ د دنیا او د آخرت ته شرم نه وساتي. الله دې موږ پر دې راواچي. او خصوصا دا نن سبا دور نه دی د دې انټرنیټ او د دې موبایل او د دې کیسو د راوتو سره والله چې سړی په دې سوچ کې چې د مرګ پورې به په دې پرده کې وساتلی شم او که نه. نوي نوي جاخې راوځي او د چا ویډیوګانې راوځي او د چا تصویران راوځي او د چا د کور د زنانه خبرې راښکاره کېږي او د چا څه او د چا څه ودونو کې د زنانو تصویران ویستې کېږي په پروګرامونو کې تصویران او ویډیوګانې او هغه بیا په یوز کې چلیږي او په بلز کې چلیږي. یعنی دې ټیم کې دې فتنو په دې دور کې دا دعا ډېره زیاته غواړي چې یا الله په موږ باندې پردې راواچوه. پرده چې د الله په پرده کې یو سړی د مرګ پورې پاتې شي لوی نعمت دی، او بیا چې دا پرده په آخرت کې هم پتا پرته وي دا بیا بل نعمت دی. خو شرمونه دوه دي، شرم د دنیا، شرم د آخرت. الله دې موږ د هر یو نه ساتي. خو کوم یو ډېر بد دی؟ د آخرت ده که دنیا؟ آخرت. ولې؟ د ټولو به مخ یعنی دنیا کې ستا دا یره ده که زه وشرمېدم خو کور والا به خبر شي، علاقې والا، زیات نه زیات علاقې والا. نور خو بهر علاقې نه خو تم څوک نه پېژني چې څوک، الا دا کې یو سړی مشهور وي. آخرت کې د آدم علیه السلام نه والا د آخرني کس پورې ولاړ دي، پیریان ولاړ دي، زناور هم حشر کېږي، او دا ټول ولاړ دي. والله ته وشرم او الله دې سي راښکاره کړي. یوم توب للسرائر، الله به ورځ به پټې خبرې راښکاره کوم. او الله دې سي راښکاره کړي چې په سکرین یې درته وچری چې دا ته نه د شپې چې دې پلانې ګوره کوله ته نه وي دا کار تا نه دی کړی، دا ته نه څه په هغه ټیم کې بیا ته محسوس یې. نو د آخرت د دې ذلت او شرم نه د بچ کېدو دپاره دعا سورة آل عمران کې ده. الله دا د نیکانو خلکو دعا را نقل کړې ده یو سل څلور نوي آیت کې. هغوی به دا وي نیکانو خلکو، ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك، ای رب زمونږه راکې موږ ته هغه څه چې تا یې موږ سره واده کړې ده په ژبه د پیغمبرانو. د پیغمبرانو په ژبه موږ سره څه واده شوې ده؟ د جنت، د الله د رضا کېدو. نو یا الله موږ له دغه راکړه. ولا تخزنا يوم القيامة، او مشر مو منگ پورز د قیامت، او مشر مو منگ پورز د قیامت. انك لا تخلف الميعاد، يقينا انت خلاف نکي د خپل وادي. دیم دعا د ابراهيم عليه السلام. ابراهيم عليه السلام بدا دعا غخته د سوره الشعراء كده ايت نمبر واتيا وتاتيا. ابراهيم عليه السلام بداوي ابراهيم عليه السلام دايات کي ګوره چې امام الموحدين دي د پیغمبرانو پلار دي. هغه به وي ولا تخزني يوم يبعثون، او مشر مو مالره په کوم ورځ چې به مړي دوباره د قبرونو پورته کړي کی. يوم لا ينفع مال ولا بنون، په کوم ورځ چې به فائدې نه ورکي مال او نظامن. یا الله پاک ورځ به مشر مو دا دعا ډیره غواړي د الله نه. دعاګانې په مخه غواړي چې الله موږ مشرمو او په هغه ورځ چې کله به دا مخلوق تا ته ودرېږي.